Unde care ca să mergi pe hulai și partug de năubasă? لاټی نه چاوی وی ټیک ټاکی بند کړی دی چې دا څه وجه ده او توتی ګوله ټیک ټاکی بند کو ځکه چې بیا خو شاته کوه بیا خو خبر اور ولی کوکو ستا سچی دا دومر غٹ لم دے کوکو دارا تو ہوا یا چی پدے کار کے دیسے نم جوڑ کو کر نام چھوٹا سہی مگر عزت بہت کمائی ہے بیٹا ہیرے چپے ہیرے کر رات لنگ کے چپے شما که بختی کوتا کتا د شومیلا کوکو سس چل کړي او په غړند مخ په غړند مې لپاسه ګرځول ما چاچا ته خپل صفای پېښ کوم کنځل مانه يم او کنه مني نو خټو نن تړم غړند خبرې ته خټو نن خبرې